أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم everyone welcome to Printpedia نن زمونږه lecture 3 چې کوم دی هغه د parts of speech دریم حصہ یعنی verb په حواله سره دی verb څه ته وایي او د verb types کوم یو دي او د verb forms کوم دي هغه موږ نن زده کوو verb څه ته وایي د verb موږ ډېر simple definition لیکلی دی an action word is called verb هغه ورډ چې هغه موږ ته اکشن ښیي کار ښیي هغې ته ورب ویلی شي د دې د اردو پہچان دا موږ پکې یو ټویسټ غوندې کې پیدا کړی دی د دې اردو پہچان موږ داسې لیکلی چې اردو میں ترجمہ کرنے سے لفظ نا پر ختم ہوگا لکه که دا موږ اگزامپلز درکړي دي واک ایٹ ډرنک که دا موږ ترجمه کړو د دې ترجمه وکړو په اردو کې نو واک چلنا دا شانتی ایٹ کھانا ڈرنک پینا اٹھنا بیٹھنا د ټولو په اخره کې نا راځي نو داسې ټایپ ورډز ته ورب ویلی شي او په اردو کې ورته فعل ویلی شي د پښتو په پښتو کې ترجمې کولو سره بعد د لفظ په اخر کې لام راځي لکه چلنا نه ګرځېدل خوړل سکل کېناستل ودرېدل تلل راتلل دا ټول لام باندې چې ختمیږي نو دا وربز دي زما سره په د دې ټایپس اف وربز چې کوم دي هغه مینلی دوه دي یو مین ورب دی یو هیلپینګ ورب دی دا مین ورب بیا په دوه مزید حصو کې تقسیم شوی دی مین ورب اټ شوز ایکشن ان ا سنټنس په یو سنټنس کې موږ ته چې کوم کار ښیي نو هغې ته مین ورب وایي لکه کټ ایٹ برنګ ایټسټرا دا دي اگزامپلز دي transitive verb it needs an object to complete its meaning دیتا عموما د object ضرورتي direct object یا د indirect object چې خپل meaning دا complete کی تاسو ته به څنګه پته لګي چې دا verb transitive دی که intransitive دی ټول ناول به تاسو په sentence کې دغه معلوموئ verb معلوموئ د هغې نه پس به بیا دا معلوموئ چې دې کې direct object شته او که نشته دغه شانتي intransitive verb it does not need any object to complete its meaning د دې د معنی مکمل کولو دپاره د object ضرورت نه لکه for example sleep دی نو sleep زیم he slept هغه وده شو he slept what object پکې نشته صرف he slept هغه وده شو نو سنټنس زما سره کمپلیټ شو meaning چې کوم دی هغه بل ته پوره ورسېدو نو په دې کې به د object ضرورت نه او په transitive verb کې به د object ضرورت helping verb څه ته وایي it helps the main verb in making a sentence is or am د examples دي وغیره helping verb هغه verbs چې هغه د main verb سره په sentence جوړولو کې مدد کوي forms of verbs لرازو دا په دوه کیټګریز کې ډیوایډ شوي دي regular verbs او irregular verbs regular verbs هغه چې هغه د هغې سیکنډ او تھرډ فارم عموما په ایډي ختمیږي هغه په ایډي ختمیږي نو هغې ته به ریګولر وربز وایي لکه موږ اگزامپلز درکړي تاسو له وربز خو دنیا شوي دي خو دا پکې موږ یو 5 اگزامپلز لیکلي واک واکډ واکډ نیډ نیډډ نیډډ هیلپ هیلپډ هیلپډ دغه شانتي پلی پلیډ پلیډ فیل فیلډ فیلډ د irregular verbs هغې ته وایي چې د هغه یو خاص قاعده نه فالو کوي خو سیکنډ او تھرډ فارم یې مختلف یعنی ای ډي پکې په اخره کې نه لکه سی سا سین گو وینٹ گون برنګ براٹ براٹ ټیک ټوک ټیکن سلیپ سلیپټ سلیپټ دې ته irregular verbs وایي هوپس چې تاسو به په دې ویډیو کې څه ناڅه زده کړي او د نور ښه ویډیوز دپاره پرنټرپیډیا چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ تھینک یو